قدرمنو غوډونکو د پروګرام دویمه برخه دا په دې برخه کې بزوز ضلع خیبر طرف ته ضلع خیبر څنګه تاسو ته پته ده چې د خیبر پختونخوا کې راګړ شوی دا د غازی لچ دا د دین وړاندې په فاټا کې شامل و دغه تبا قبایلی ضلع یا علاقه غیر ویل کې د خوست چې دی دغه انتظامی ضلعو کې د خیبر پختونخوا د نور ضلعو په شان شمار دی او په دغه ضلعو کې شاملولو لپاره دغه فاټا انضمام کېدو لپاره دغه چې کم اولسو د هغو سره ډېرې زیاتې وعدې شوې وې هغوی په مخ کې چې ډېرې زیاتې دعوې شوې وې چې تاسو ته به دا سهولیات درکوو او دا مراعات به در ته کوو آیا دغه سهولیات او مراعات چې دي هغې اولس ته ورکړی شوي دي او که نه دي ورکړی شوي دغه اولس د فاټا انضمام نه څومره مطمئن دی په دې حواله باندې زمونږ نماینده ولی خان شینواري موږ ته رپورټ رالېږلی لومبی دا رپورټ ګورو بیا راځو په دې باندې خبرې اترې کوو ګرانو کتونکو 2018 کې قبایلی سیمې په خیبر پختونخوا کې زم کړی شوې او دغه قبایلی سیمې باقاعده د خیبر پختونخوا حصې جوړې شوې د انضمام په وخت باندې حکومت لخوا د قبایلی اولس سره ډېر زیاتې وعدې شوې وې ډېر زیات اعلانات شوي وو چې د قبایلي سیمو د ترقۍ او د خوشحالۍ دپاره به عربونه روپۍ به مختص کولی شي او دوی ته به هم د ملک د نورو برخو په شان ټول بنیادي سهولیات به ورکولی شي آیا دغه اعلانات او دغه وعدې د عوامو سره سرته رسېدلي او که نه د قبایلي اولس ته دغه بنیادي سهولیات ورکړی شوي او که نه دغه بنیادي حقوق دغه ته میلاو شوي او که نه آیا د دغه اعلاناتو نه بعد د قبایلي اولس په مشکلاتو کې څومره حده پورې کمی راغلی دی د دوی مشکلات څومره حده پورې حل شوي دي نو په دې خصوصي په خپرونه کې به موږ د سیمې خلکو سره په دې لړ کې به خبرې اترې کوو چې کوم د حکومتي وعدو ته په کوم نظر باندې ګوري دوی په مشکلاتو کې څومره حده پورې کمی راغلی دی پرویز بهی چې کوم حکومت لخوا کومې وعدې شوې چې دوی ته به بنیادي سهولیات به ورکولی شي آیا تاسو ته بنیادي سهولیات ورکړی شوي او که نه حکومتي اعلاناتو په تاسو په کوم نظر باندې ګورئ بسم الله الرحمن الرحیم ولی خان بھائی اصل خبر خدا دا چې دا انضمام چې کله وشو په 2018 کې نو که تاسو خیال وکړئ قریبا د درې کال نه زیات وخت وشو په دې کې چې کومې اهم او مین خبرې کمیټې پاس کړې وې چې یاره دوی ته به یو ارب روپۍ سالانه میلاویږي هغه تر ننه ورځې پورې میلاو نه شي بله غټه خبره دا وه چې دا څومره زمشده اضلاع دي دا به ټیکس فری زون وي هغه باندې تر اوسه پورې عمل نه شوی د دې نه علاوه که تاسو د مونږ د پولیس کوم سټرکچر وګورئ هغه هم هغسې پاتې دی نه یې خپله وسله شته دی نه ورته خپل هغه چې کوم سروس سټرکچر هغه چې کوم نور لکه پی کې پولیسو ته هغه دي هغه هم نشته دی د دې نه علاوه بې انتها داسې ستونزې دي چې هغو باندې عمل نه شوی ها هغوی چې کوم عمل کړی دی زیات که زموږ سکولونه وګوري او که زموږ دا هسپتالونه وګوري صحت ځایونه دا ټول هم هغه ځای باندې ولاړ دي ها په څه شي کې ترقي شوې ده تاڼې راته جوړې کړې پوه شوې عدالتونه بالکل عدالت په حق کې مونږ یو خو اول د مونږ د پاره چې کوم د مونږ د بنیادی ستونزې وې هغه حل کېدل پکار وو هغوی باندې دوی تر اوسه پورې عمل درآمد ونه کړو اجي بالکل ستاسو د دغه مشکلاتو په لړ کې خبرې اترې واورېدې د کوم مشکلات داسې دي چې د انضمام نه مخکې هم هماغه مشکلاتو او اوس هم هغه په مشکلاتو کې هېڅ قسم کمی نه راغلی د بنیادي سهولیاتو د نشوالي په اړه باندې به مونږ عنایت شاه سره خبرې کوو عنایت بهی څه وایي پرویز هم خبرې وکړې چې اعلانات صرف اعلاناتو پورې محدود دي کوم داسې بنیادي مسایل دي ستاسو په سیمه کې چې عوام د هغه سره مخ دي مننه ولی خان بھائی لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده 2018 کې چې کوم دی د اصلاحات وشول خو د بده مرغه چې تاسو وګورو که تاسو په دا به وایم چې که په ایجوکیشن کې وګورم خو مغسې زړه په زړه چې کوم سیستم دی په هغه کې هېڅ قسمه ریفارم را نغلل دې نه علاوه چې کوم دی په هیلت کې چې کومه مسلې دي ستونزې دي هغه چې کوم دی دا به وایم چې یار هماغسې زړه په زړه دي هېڅ قسم داسې نوي ریفارمس په کې را نغلل عوامو ته چې کوم دی داسې ریلیف میلاو نه شو داسې دین علاوه چې کوم دی نور ډپارټمنټس دي چې کوم دا به وایم چې نادره ده نادره چې کوم دی دلته به داسې ځای کې ده چې هغه چې کوم دی د زنانو تک چې کوم دی مشکله دی نو دا به ورته وایم چې دین علاوه چې کوم دی د اوبو چې کومه دا 21% ده او دا چې کوم اوس هم زموږ زنانه چې کوم دی په کیلومیټرو کیلومیټرو په سرو به راوړي دین علاوه چې کوم دی نور چې کوم ډپارټمنټس دي دا ټول هماغه چې کوم 2018 نه مخکې وو هماغسې حالات دي بلکل په دې کې هیڅ قسم داسې تبدیلی را نغله چې مونږ کتلې و چې ریفارم نه بعد چې کوم دی چې کوم تبدیلی راوړه حکومت خو د ریفارم نه مخکې چې کوم دی ډېرې وعدې کړې وې دی ویل چې مثال مونږ تاسو ته په این اف سی ایوارډ کې حصه ورکوو خو بدقسمتۍ نه چې کوم دی دا یو قسم چې کوم تبدیلی را نغله ریفارمز را نغلل
نو دا به ویم چیرې حکومت بالکل چکم دی تر اوسه پورې چکمې وادیم کړي په دې کې مکمل طور باندې فیل دی. جی بالکل، ستاسو د عنایت خبرې هم واورېدې. دوی هم دغه وینا وه چې هیڅ قسم تبدیلی په نظر باندې نه راځي، چې کوم حکومت لخوا وعده شوی، کوم اعلانات شوی، هغه اعلانات او هغه وعده صرف کاغذاتو پورې محدود دي، عملي هیڅ هم په نظر باندې نه راځي. د بنیادي مشکلاتو باندې هم دوی خبرې اترې وکړې. اوس مونږ په دې بازار کې به تاجرانو سره هم خبرې کوو، دوکاندارانو سره هم خبرې کوو، ډرورانو سره هم خبرې کوو چې هغوی څه محسوسوي، چې کوم د انضمام نه مخکې کومې د څه مشکلات اوس د دوی سره څه مشکلات دي، دوی د انضمام نه بعد حکومتي کارګردګۍ ته په کوم نظر باندې ګوري، چې کوم اعلانات دي په هغوی په لړ کې دوی څه وایي. نو اوس ورځو د هغوی طرف ته، مونږ سره اوسئ. ګرانو کتونکو، بازار کې دلته زموږ سره یو ځوان موجود دی، دې سره خبرې کوو. دا راته وایي چې کوم حکومت لخوا وعده شوی چې انضمام نه بعد به بنیادي سهولیات به دوی وروسته ورکولی شي. ځوانانو په حکله باندې هم هغوی ډېرې وعدې کړې وې چې ځوانانو ته به هم بنیادي هغه ته به سهولیات ورکولی شي. نو آیا تاسو ته ځوانانو ته چې کوم وعده شوي هغه سرته رسېدلي او که نه؟ تاسو ځوانانو ته اوس کوم قسم مشکلات دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه ټول ناول ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو مونږ له ټیم راکړه. زه دا ویل غواړم چې ځوانانو سره چې کومې وعدې شوې وي، نن سبا چې وګورې نو ماسټر یې کړی او تعلیم یې مکمل کړی خو هغه ته هیڅ جاب نه میلاوږي. نو مونږ دا غوښتنه کړو مخکې چې د څومره وعدې ځوانانو سره شوي، لکه سپورټس په حوالې سره دلته سپورټس کمپلیکس نه ویلي و، هغه هم نه جوړ شوی، های اسکول هم داسې مونږ ته پروت دی، کار یا نه په مکمل. نو څومره وعدې ځوانانو سره شوي نو مخکې هغه نه دا مونږ خواست کو چې مونږ له کومې وعدې مونږ سره کړي چې دا مونږ ته پوره کړی شي. جبې کو تاسو دغه ځوان خبرې هم واورېدې، دوی هم مایوس دي چې دوی د ځوانانو لپاره کومې اعلانات شوي وو هغه اعلانات هم همغسې پراته دي. دوی دپاره سپورټس کمپلیکس اعلان شو او روزګار وعدې دوی سره شوی، بیروزګاري هم زیاته ده ورسره ورسره چې کوم سپورټس کمپلیکس دی اوس هم نه دی جوړ شوی. ورځو یو تاجر له ورځو، دکاندارانو له هم ورځو او د دوی سره هم د مشکلاتو په اړه باندې به خبرې اترې کوو. ځوان هم السلام علیکم. وعلیکم السلام. بخیر دی؟ خوشحاله. به درته ووایه چې حکومت انضمام چې کله شو 2013 کې، نو قبایلي اولس لپاره یو نقشه پیش کړې وه چې د دغه ترقۍ او د خوشحالۍ دپاره به عربونه روپۍ چې کوم دي به مختص کولی شي، دوی ته به بنیادي حقوق ورکولی شي. ته څه وایې د دغه اعلاناتو ته څه سهولیات درکړی شوي، کوم قسم مشکلات دي؟ ولاج صاحب مهربانه، مخکې چې کوم دی مونږ روزګارونه ډېر ښه وو، الحمدلله ګزاره شوه، که نه غریبۍ لېڼو کې روانو. اوس ورځې ورځې ګرانې کږي، مخکې نه دا دوکان دی زما، مخکې به زما په هفته کې درې پیرې مال راوړ، اوس دوه هفتې پس یه پیره راکړمه، که نه هغه کوم مالونه مونږ سر په سر خرڅو، ځکه چې ګراني شوه، ورځې ورځې غوړي ګرانهږي، تیل ګرانهږي، بس ناست وي، هغه مزدوران خواران خپله خرچه هم نه پوره کوي، که نه نو بس څومره حده پورې مطلب چې کمی راغلی ده؟ مخکې به تاسو څنګه سودا شوه او اوس او د دغه بنیادي څه وجه څه له روزګار کم شوی؟ ولا چې صیبه مهربانه، روزګار په دې وجه باندې کم شو چې ګراني شوه، ډېره زیاته ګراني ده، که نه او مخکې به زمونږ الحمدلله ډېر کار کوو، اوس په مارکیټ کې چې کوم دی، که نه مونږ هغسې کار نه شو کړای په وجه دي چې ګراني شوه، ګرانۍ د وجې نه شو کړای. جی بالکل، تاسو د غزوان دکاندار خبرې هم واردې، تاجر سره خبرې کوو. اتوله بهی، تاسو څه مسوئ؟ تاسو مخکې دا نظام څنګه او اوس څنګه دی؟ مخکې تاسو څومره سودا کېده او اوس څه پوزیشن د مهنګایۍ باندې خبره وکړه، تاسو څه محسوسوئ اوس؟ جی ولی خان بھائی، دا اداس خبر ہے چې مطلب کم کے دا انضمام خبر ہے سے زبانی جمع خرچ ہو د کوم وعده او دا چې کوم عوام سره شوی دا یوام حکومت سرته و نه رسوله. نو ورځې ورځې مطلب نن یو ریټ ته سبا بل ریټ ته، دی وجه دا روزګار ټول را ودرېد. نه مطلب که مخکې کارخانو والا ته روپۍ رسی، نه دلته دوکاندار سره څه اغشته، بس دی وجه باندې دا ټول نظام رئیسار شوی. تولو بھائی، که داسې یو نقشه راته پیش کړې چې مخکې به تاسو څومره ګاډي براتله، څومره ګاډي بم ایسته او اوس چې کوم دی، تاسو څومره دغه تجارت په اړه کې راته وایي، څومره حده پورې کمی راغلی دی؟ یو د ګرانۍ خبره وکړه، دویم د بنیادي څه وجه کېدای شي؟ زیاتره چې کوم خبرې تورخم پولې په حکله باندې خبرې کوي چې هلته سختي ده، بندش دی. جی ولی خان بھائی، دا او داس خبره چې مطلب تورخم زمونږ قبایلو روزګار ذریعہ وه، زمونږ زیاتره خلک بلکې 100% خلک چې کوم دي دا تورخم سره تړلی دي. نو تورخم کې مطلب روزګار نشته، زمونږ علاقې ټول خلک چې دي دا بیروزګاره دي.
نو بے روزگاری د وجه یغو بلاندې کومه مزدوری وکړه نو هغه روپۍ به مطلب کب دی بازار کې خرج کولې. اوس تقریبا نیم نه زیات لنډې کوتل خلک چې دا بے روزګار ناست دي، د دې وجه د بازار باندې ډیر زیات اثر لوېدلی دی او هغه خلک روپۍ دلته نه خرج کوي چې کومې به مطلب د سودا دپاره دلته راتلې. تاسو حکومت څخه څه غوښتنه کوئ؟ بس غوښتنه خو همدغه یوه د تورخام او د روزګار د بارډر خبره ده ولی خان بایي چې دا مطلب که دغه ځوانانو ته د غریبه خلکو زموږ علاقه کې نه صنعت شته نه بله داسې کارخانه څه شی شته دی، دا خلک مزدورکاره دي، مزدورکاره دي او مزدورکار خلکو لپاره پکار دی چې دا بارډر کولاو شي او دغه بارډر مسله ده چې دا روزګار په دې بارډر د وجې روان شي. حاجی بالکل، ستاسو دغه تاجر خبرې هم واورېدې. دوی هم بنیادي چې کومه وجه بیان کړه، تورخم پولې بندش چې په کار دی چې هغه پوله دوی ته خلاصه کړی شي او دوی ته روزګار موقع ورکړی شي. دلته کسانو سره ګړګو د مشکلاتو په اړه باندې صاحبه تاسو به څه وایئ؟ ټول مشکلات دي، اوبه هم نشته، بجلی هم نشته، روزګار هم نشته، ګراني هم ده، څه به وایئ؟ څه محسوسه وایئ؟ بس څنګه چې دغه ملګري ووي که نه، لکه مونږ لنډي کوتل خاص چکم روزگار په دغه تورخام روانو کنه، خاص کر لنډی کوتل نور چکم دغه گیټ سره نورم مطلب دا چې پیښور او نور داسې غټې خاریاګانې متاثره شوي لکه کراچۍ کنه، او خاص کر لنډی کوتل چکم دی کنه لکه دا چکم دی په دې گیټ باندې اینه ټول روزگار روانو پرچون مطلب دا چې زورونه نوجوانانو به چکم دی ګنډې راکیستې کنه، نو دا ټول پروګرام چکم دی کنه په دغه گیټ باندې روانو، نو مطلب دا چې دا گیټ کې اسانتیا راشي او دا کولاو شي عام طور باندې دا چې کوم خلکو ته کولاو شي، نو دا به انشاءالله چې دغه علاقې لپاره روزګار خوالی سبب وګرځي انشاءالله. تاسو راته وایئ، تاسو څه وایئ ځوانان چې روزګار شته که نشته؟ تاسو روزګار اوس وخت کې ډېر زیات خرابه، مخکې به ښه اوس وخت کې چې تورخان بند شوی ډېر وخت شو، نو کوم روزګار چې مخکې روانو نو اوس ډېر بند شوی. ته په خپله باندې څه کوې اوس؟ زخپل دلته شاګردو مخکې لکه مخکې خلک ډېرو دلته به اوبلې داوې ډېر خلک به راتلل سامان بهیې اخیسته، نو اوس وخت کې داسې ډېره زیاته خاموشي د تورخان مخکې به داته وایي چې تا 100 روپۍ مطلب ده چې ورځې به ګټله، او اوس څه محسوسه یې؟ مخکې خو ما داسې ما خپله دلته لږ وخت شي، خو لکه مخکې خلکو داوې چې مخکې چې کوم روزګار و ډېر ښه و تنخواګانې هم ښه وې، اوس چې کوم خلک وو هغو چې کومې تنخواګانې وې هغه هم لاړه، اوس چې نوي کسان راځي تنخواه کمه وي خو زیاتېږي نه. حاجي بالکل، ګرانو کتونکو ستاسو د ځایي ولس خبرې اترې واورېدې، د هر قسم مکتبی فکر خلکو خبرې اترې مو واورېدې، د دوکاندارانو، د تاجرانو، د ورسره د ځوانانو، د هر قسم مکتبی فکر خلکو خبرې اترې هم واورېدې. دوی هم دغه وینا ده چې کوم د انضمام په لړ کې حکومت لخوا کوم اعلانات شوي او کومې وعدې شوي، هغه وعدې او اعلانات صرف کاغذونو پورې محدود دي، عملي هیڅ هم په نظر باندې نه راځي. قبایلي اولس ته د ان اف سي ایوارډ کې 3% د حصه ورکولو اعلان شو، او هغه هم په هغې باندې هېڅ قسم عمل درآمد نشته. ورسره سالانه د ترقیاتي د کارونو دپاره یو ارب پیکیج اعلان شو، او هغه هم چې کوم دی په هېڅ قسم په نظر باندې نه راځي. همدارنګې دوی دا ویلي چې د ملک نورو برخو په شان به ټول دوی ته بنیادي سهولیات ورکولی شي، خو ټول اولس همدغه وینا ده چې دوی هېڅ قسم تبدیلي نه محسوسوي. انضمام نه مخکې چې کوم د دوی مشکلات وو هماغه مشکلات اوس هم هماغسې مشکلات چې کوم دي هغه شته په سیمه کې، نه اوبه شته، نه بجلی شته، نه روزګار شته. بیا تیر په تیره باندې کوم د منګایل یا د ګرانۍ په لړ کې چې کوم دوی خبرې اوکې چې دوی د ګرانۍ دوی ملا ماته کړه، تاجرات هم چې کوم دي پریشانه دي، دوکانداران هم چې کوم دي پریشانه دي، او دوی همدغه یو غوښتنه کوي چې کوم د انضمام په لړ کې کوم د دغه اولس سره کومې وعدې شوي، کوم اعلانات شوي، په کار دی چې هغه اعلانات او هغه وعدې دې سر ته ورسوي، او د مشکلاتو او کوم ستونزې او حل کېدو لپاره دې عملي ګامونه پورته کړی شي، چې کوم اعلانات شوي په کار دی چې هغه له عملي شکل ورکړی شي. جی قدرمنو کتونکو، رپورټ تاسو کتو د ضلع خیبر لنډی کوتل د اولس غږ تاسو واورېدو، د هغه ځای د اولس آواز تاسو واورېدو. دغه خلک د فاټا انضمام په وخت د دوی سره کمې وعدې شوي وې، نو هغه ورسره نه دي پوره کړی شوی، ځکه ډېر زیات مطمئن په نظر نه راځي. په دغه علاقه کې څنګه د بنیادي سهولیات چې دي د هغې نشتوالی دی، سکول دی که هسپتال دی، ورسره که د پولیس نظام دی او که نور سهولیات دي، د سکلو صفا اوبه هم
په دغه علاقه کې چې دی هغه نافید دی او دغه ولست دی هغوی د فاټا انزمام یا د فاټا چې دی په خیبر پختونخوا کې د زم کېدو حمایت کړی و په دغه دپاره چې یاره مونږ ته هم دغه سهولیات د تعلیم د صحت او نور میلاو شي کوم چې د صوبې نورو برخو کې خلکو ته میلاویږي یا د ملک په نورو برخو کې خلکو ته میلاویږي نو دغه سهولیاتو لپاره د خلکو د فاټا انزمام حمایت کوو خو د هغو سره کړی شوي وعدې تر اوسه پورې پوره نه شوې چې له وجې په خلکو کې مایوسي خورېږي حکومتي واکمنو لا همدغه پکار دي چې کمې وعدې دوی کړې وې په هغې د پوره کولو کوشش وکړي او د دغې خلکو دغه محرومیانې او کم دغه چې دی ورسره د خلکو په زړه کې چې کم د فاټا انزمام نه خفګان پیدا شوی دی ورسره دغه چې دی هغه هم ختم شي او خلک چې دی هغه د خپل بنیادي حقوق هغوی ته میلاو شي او دغه د ملک د نورو برخو په شان د صوبې د نورو برخو په شان د ضلعه خیبر اولس هم د ترقۍ په دې منډه کې د تعلیم په دې منډه کې د صحت په شعبه کې او داسې عدالتي نظام کې چې دی هغه شامل شي او ورسره دغه خلک هم د فاټا انزمام د فایدو نه چې کوم دی مستفید شي قدرمنو کتونکو د پروګرام په درېمه برخه کې وضو بالاکوټ طرف ته خداغې نه وړاندې وخت شوی دی وړې شانتې دمې تاسو مشرق ټي وي سره اوسئ.